زيو خپل غزال ارشاد بيسكو دا غزال مو ډیر زور ده ترنم ترنم سره دی جی یوسو کولا مخکی دوه دنیم کولا مخکی چې کلا د افغانستان طالبانو او د ډاکټر اشرف غنی په خپل کې مذاکرات شروع شول نو پغې کې مو په خپل خیال کې د پښتنو لپاره یو زیری دی دال خو لکه څنګه چې د غزی امان الله خان یو د رڼو ډله ځوان سره خو د پښتنو دشمنو قوتونو پښتنو د رڼو نه وډر کړل او تیارې ته بیا وتریل او هغه سې بیا خان افغان دشمنو قوتونو نو هغه د خوشحالۍ د سبون زیری واپس کړل پرې نه شول او تیارو ته بیا پښتنو وتریل هغه مذاکرات یې کامیاب نه کړل نو په هغې باندې په مذاکراتو په دوران کې مو یو وړیکه غوندې غزل موت ګوړ لیکله هغه روخانا سابون پپر هرونو کلی دشی جوڑ ستوره د سحر په مخامونو کلی دشی روخانا سابون پپر هرونو کلی دشی جوڑ ستوره د سحر په مخامونو کلی دشی جوڑ ستوره د سحر په مخامونو کلی دشی د زچ د مستینا پګډ ورغاړې وزم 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 د چا د زلفو تار په زنجیرونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي د زچ د خند انا پګډ ورغاړې وزم د زچ د مستینا پګډ ورغاړې وزم د چا د زلفو تار په زنجیرونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي روخانا صابون په پرهرونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي د سنگ پا دوزخی خورا جنت تهورو ساسو د سنگ پا دوزخی خورا جنت تهورو ساسو د سنگ پا دوزخی خورا جنت تهورو ساسو جنت تهورو ساسو د سنگ پا دوزخی خورا جنت تهورو ساسو د سنگ پا دوزخی خورا جنت تهورو ساسو چې پیغله پښتنه په اتانونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي روخانا صابون په پرهرونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي غزل غزل احساس بزما ول نه بوګنیږي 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 ګډه ګډه غنټو چپلا سنو کلی دشي ډیر کلی دی ډیر کلی جوړ ستوره د سحر په مخامونو کلی دشي روخانا صابون په پرهرونو کلی دشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کلی دشي بیگا جوڑے سگر د ہجرا ٹولش پجڑلی بیگا جوڑے سحر بیگا جوڑے سگر د ہجرا ٹولش پجڑلی بیگا جوڑے سگر د ہجرا ٹولش پجڑلی بیگا جوڑے سگر د ہجرا ٹولش پجڑلی چ پرخه پرخه اوخ کې پګولونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې لیدشي روخانا صابون په پرهرونو کې لیدشي جوړ ستوره د سحر په مخامونو کې.